نفرت به هم وي خو د ګوتو پشمار مینه مې څومره بې حسابه وکړه یو نشهیله مې نشه واغسته یوه نیکي مې بې ثوابه وکړه دا به هم دغسې وي ټوله زندګي غلامان کامیابېدی نشي هېڅکله هم ذهني غلامان دا به هم دغسې وي ټوله زندګي غلامان کامیابېدی نشي هېڅکله هم ذهني غلامان په ښه او بد چې پوهه شوی یم نو ټول مشرق اورم چې دا د وخت د سره مغربي غلامان مننه په ښه او بد چې پوهه شوی یم نو ټول مشرق اورم چې دا د وخت د سره مغربي غلامان په سل کسانو کې مو داسې خلک پیژني چې په سل کسانو کې مو داسې خلک پیژني چې لکه چې لیک مو عرفانه په تندي غلامان مننه نور څو شعره چې مهرباني چا چې خور کړی ورته دام ولاړ دی هغه سړي پسې ټول قام ولاړ دی مننه چا چې خور کړی ورته دام ولاړ دی هغه سړي پسې ټول قام ولاړ دی زنا بالجبر سریام تشدد انسانیت په کم مقام ولاړ دی مننه زنا بالجبر سریام تشدد انسانیت په کم مقام ولاړ دی مونځ ترې نه سخ واشو چې څوک خطا شو مقتدي ناست دی او امام ولاړ دی مننه مونځ ترې نه سخ واشو چې څوک خطا شو مقتدي ناست دی او امام ولاړ دی یو سړی ډېر په تکبر کې ناست دی یو سړی ډېر په احترام ولاړ دی مهرباني مننه جی ډېره مننه یو سړی ډېر په تکبر کې ناست دی یو سړی ډېر په احترام ولاړ دی یار شغلې دې له رخسار خیږي که نه د انور ستاسو په بام ولاړ دی مننه ډېره مننه یار شغلې دې له رخسار خیږي که نه د انور ستاسو په بام ولاړ دی یو خوار ناچار تورو تمبو نه شاته یو زورور ښه سریام ولاړ دی یو خوار ناچار تورو تمبو نه شاته یو زورور ښه سریام ولاړ دی ته مینوال پسې ونه درېدې خو مینوال تا پسې مدام ولاړ دی درې شعره نور وایم چې پر خر نه مې پټۍ او مرخم مه کوه خانجي غلام ابن غلام یم غم مه کوه خانجي پر هر نه مې پټۍ او مرخم مه کوه خانجي غلام ابن غلام یم غم مه کوه خانجي زما دپاره صرف د بګار حکم فرمایه زما دپاره سوچ د قلم مه کوه خانجي زما دپاره صرف د بګار حکم فرمایه زما دپاره سوچ د قلم مه کوه خانجي د بنګو د اپیمو کرونده کوه تکړه شه د بنګو د اپیمو کرونده کوه تکړه شه د سره کرونده د شړشم مه کوه خانجي کوه ورته هم دغسې بس یو شانتي نظر کوه ورته هم دغسې بس یو شانتي نظر سپرق د حیوان و دم مه کوه خانجي ای خی خپل مطلب دپاره ځان ته رانږدې که ای نوره څه پروا د عالم مه کوه خانجي عرفان وای د ټولو پښتنو د سر دشمن دی عرفان وای د ټولو پښتنو د سر دشمن دی باور د دې سړي په قسم مه کوه خانجي ډېره زیاته مننه